Bismillahirrahmanirrahim. So, okay, students, nan zamung sara lecture 2, class 9th, chapter 8 pa munga start kade mo pa ki munga chemical reactivity wele chi chemical reactivity se ta wele shi او داغي introduction مونږ کړو پای کې فرست نمبر چې کوم ټاپک دی هغه مونږ سره څه دی میټل دی چې میټل به مونږه وایو ستا داغي ډیفینیشن څه دی او داغي اگزامپل څه دی یعنی داغي پراپرټیز څه دي مونږ او په پیریاډک ټیبل کې زموږ سره میټل چې کوم دی دا زموږ سره په کوم پوزیشن زموږ سره څه دي یعنی موجود دي نن مونږه هغه سټډي کوو فرست زموږ سره څه دی First مونږ سره دی یعنی میټل وایي ستا نو فرست مونږ ډیفینیشن د میټل کو ا میټل از that element which lost electron and form a cation هغه element چې هغه زموږ سره کوي الکترون لاس کوي هغه element چې هغه زموږ سره کوي یعنی الکترون لاس کوي it form cation positive charge پر راشي دغه ته مونږ سوایو میټل به ویل شو مونږ به سو ایکسپلین کوو ټیک شو یا ساتي چې کله زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن کیږي فار ایگزامپل زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن کیږي او په هغه کیمیکل ریاکشن کې زموږ سره یو میټل به زموږ سره څه کوي یو کیمیکل ریاکشن موږ سره کیږي فار ایگزامپل زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن کیږي په هغه کې میټل هم موجود دی اوس آیا دا میټل به اوس هم سره څه کوي دا به الکترون لاس کوي کو دا به الکترون گین کوي یعنی الکترون به هم سره لاس کوي کو یا به گین کوي یا ساتي میټل چې کوم دی دا به هم سره الکترون همیشه څه کوي دا به هم سره لاس کوي اوس کوېسچن دا کېدای شي چې وای میټل از لاس الکترون ولی زموږ سره میټل چې کوم دی دا زموږ سره یعنی الکترون چې کوم دی دا لاس کوي یا ساتي په دنیا کې چې څه هم دي هغه هر شي سټیبিলিټي غواړي دا قشانتي دا میټل چې کوم دی دا هم سټیبিলিټي غواړي دا شان هر یو الیمنٹ هر شي چې کوم دی هغه په دنیا کې سټیبিলিټي غواړي نو میټل هم سټیبিলিټي غواړي نو میټل چې کوم دی دا به زموږ سره سکی دا به الکترون چې کوم دی دا به زموږ سره لاس کوي نو فرست پراپرټیز زموږ سره نو میټل موږ څه ته وایو هغه الیمنٹ چې هغه پاره کې هغه الیمنٹ چې هغه الکترون لاس کوي دا به زموږ سره وي میټل به وي نو فرست پراپرټیز زموږ سره د میټل یعنی د لاز اف الکترون یعنی دا زموږ سره دی لاز اف الکترون اوس په میټل زموږ سره یعنی الکترون څنګه لاس کوي اوس فار ایگزامپل ز علم ایگزامپل فار ایگزامپل ز NaCl علم NaCl په دا کې زموږ سره یعنی سوډیم NaCl ځالم د سوډیم زموږ سره دی فرست شیل کې دوه دي دغه شانتي په بل کې اته دي دغه شانتي په بل کې زموږ سره دی 1 الکترون دی ټیک شو او ورسره کلورین دی فرست شیل کې دوه دي په بل کې زموږ سره 8 بل کې زموږ سره دي یعنی 7 دي اوس یاد ساتئ سوډیم چې کوم دی مونږ څه وایو چې دنیا کې څومره سټیبিলিټي سوډیم چې کوم دی او سوډیم ته زموږ سره د 7 الکترون ضرورت دی چې دا خپل زموږ سره څه وکړي یعنی اوکټیټ کمپلیټ کړي یعنی اته الکترون کمپلیټ کړي او داسې څوک شته نه زموږ سره چې هغه 7 الکترون زموږ سره سوډیم لور کړي او هغه څه وکړي دا خپل اوکټیټ کمپلیټ کړي سټیبিলিټي لپاره به دا 7 الکترون دقیق نو زموږ اوس تاسو کوېسچن دا کېدای شي چې زموږ سره دا یو خبره ده زموږ سره چې 7 الکترون څوک نشي ورکړی هم داسې کولی شي دا یو الکترون چې کوم دی زموږ سره څه وکړي یعنی دا یو الکترون زموږ سره څه وکړي یعنی دا لاس کړي نو دا به زموږ سره څه شي یعنی دا به زموږ سره سټیبل شي ټیک شو نو زموږ سره به څه وکړي دا سوډیم چې کوم دی دا سوډیم به دا یو الکترون چې کوم دی د ویلنس شیل نه چې کوم زموږ سره کوم ویلنس شیل دی د دې نه به دا الکترون څه کړي دا به د دې نه دا الکترون زموږ سره څه کړي یعنی لاس به زموږ سره کړي نو چې کله به زموږ سره لاس شي لاز اف الکترون نو په میټل کې به دا خوبي چې دا به الکترون لاس کوي نو چې کله الکترون لاس کوي په دې سوډیم باندې به زموږ سره راشي په دې باندې به زموږ سره یعنی پازیټیو چارج راشي کم چارج به راشي یعنی پازیټیو چارج به راشي یا ساتي او څوک چې زموږ سره دا الکترون چې څوک ایکسپټ کوي دا به زموږ سره وي نیگیټیو چارج به راځي په کلورین به زموږ سره راشي په کلورین به زموږ سره یعنی نیگیټیو چارج راشي او په سوډیم به زموږ سره راشي په سوډیم به زموږ سره پازیټیو چارج راشي نو فرست پراپرټي موږ وی چې لاز اف الکترون نو الکترون زموږ سره یعنی څنګه لاس کوي هغه موږ ریزن ورکو چې د ریاکټیویټي په وجه باندې دنیا کې هر څه زموږ سره غواړي سټیبিলিټي غواړي ټیک شو دویم نمبر زموږ سره دویم نمبر زموږ سره چې کوم دی نو چې کله دا یو الکترون لاس کو نو تر د څه شو د چې کوم اوکټیټ دی هغه کمپلیټ شو زموږ سره نو الکترون چې کله لاس کو دا زموږ سره شو یعنی سټیبل شو ټیک شو او دویم نمبر سره الکتروپازیټیویټي الکتروپازیټیو زموږ څه ته ویل شي الکتروپازیټیو نو چې کله دا الکترون لاس کې زموږ سره رااله پازیټیو چارج پر رااله کنه او سټوډنټس په دې کې کنفیوز وي چې دا په دې الیمنٹ یا پازیټیو چارج څنګه راځي یا په نیگیټیو چارج څنګه راځي یا ساتي
مونږ ویلي چې د الکترونو تعداد او د پروټونو تعداد زموږ سره څه وي یعنې دا سیم وي لکه سوډیم ظالمه NA نو NA زموږ سره څه دی اټامیک نمبر 11 دی نو 11 الکترون دی ورسره پلس دغه شانتې از ایکول ټو 11 سره زموږ سره څه دي یعنې پروټون دی ټیک شو اوس چې کله سوډیم دا یو الکترون لاس کو یو الکترون یې لاس کو نو د سره څو الکترون پاتې شول 10 پاتې شول که نه خو پروټون چې کوم دی پروټون زموږ سره اکه 11 پاتې شول نو په دې وجه زموږ سره څه راځي په دې وجه زموږ سره یعنې په دې وجه زموږ سره په سوډیم باندې زموږ سره څه راغلی یعنې پازیټیو چارج په سوډیم به زموږ سره دلته راغلی په دې کې Na+. دا شان په کلورین باندې ولې نیګیټیو چارج راغلی ځکه چې کلورین الکترون گین کو زموږ سره الکترون تعداد ورسره سیوا شو لکه سوډیم چې کوم دی د د کلورین چې کوم دی اټامیک نمبر 17 دی نو 17 دی زموږ سره څه دي 17 الکترون دی ورسره ټیک شو از ایکول ټو 17 ورسره څه دي پروټون دی ورسره ټیک شو اوس چې کله د یو الکترون گین کو زموږ سره شو 18 الکترون شو ورسره پلس از ایکول ټو او 17 پروټون شو دلته د الکترونو تعداد سیوا شو که نه نو په دې وجه زموږ سره څه دی په کلورین باندې یعنې نیګیټیو چارج دی او په سوډیم باندې پازیټیو چارج موجود دی یعنې دې ته موږ څه وایي کیټاین ویلی شو نو یاد ساتئ میټل موږ ووي چې میټل څه ته ویلی شي هغه الیمنټ چې هغه الکترون لاس کوي اټس فارم کیټاین او په هغې باندې زموږ سره راځي یعنې پازیټیو چارج راځي یعنې کیټاین دغې او دې پازیټیو چارج ته موږ څه وایو کیټاین ویلی شو دې ته موږ څه وایو یعنې میټل ورته وایو ټیک شو ها نو موږ سره څه دی موږ پیریاډیک ټیبل زموږ سره د پیریاډیک ټیبل موږ یو جرنل سکیچ ډرا کړی دی اوس په دې جرنل سکیچ کې زموږ سره میټل چې کوم دي زموږ سره په کوم پوزیشن موجود دي یا ساتئ زموږ سره چې کوم ګروپ نمبر 1 ګروپ نمبر 2 دغه شان زموږ سره چې دلته کوم ایلیمنټ دي دغه شان دلته زموږ سره چې کوم ایلیمنټ موجود دي دا زموږ سره څه دي دا ټول ایلیمنټ دي په دې پیریاډیک ټیبل کې داسې دغه شانتي ورکړی دی په دې کې د دې نه دېخوا چې څونه موجود دي دا زموږ سره ټول څه دي یعنې دا زموږ سره میټل دي او دلته چې کوم موجود دي دا زموږ سره څه دي یعنې نان میټل دي ټیک شو ایکسپټ هایډروجن نه علاوه زموږ سره څه دي دا ټول میټل دي نو یاد ساتئ ګروپ نمبر 1 والا ایکسپټ د هایډروجن نه علاوه دغه شان دي ګروپ نمبر 2 والا دا ټول میټل دي دا شان آل میټل آر ایکسپټ بوران د بوران نه علاوه د ګروپ نمبر 3 چې کوم دی دا ټول میټل دي دغه شان چې کوم زموږ سره دلته موجود دي په دې ځای کې دا زموږ سره ټول څه دي یعنې دا زموږ سره میټل دي ټیک شو او دلته چې کوم دي زموږ سره یعنې نان میټل دي او دا میټل چې کوم دی انتهایي استعمال د هغې یوزز انتهایي سیوا دي هغه هم په یوزز کې وایو زموږ سره چې کوم مختلف یوزز دي موټرز مختلف چې کوم زموږ سره څه هم دي زموږ سره پای کې میټل چې کوم دی استعمالیږي داسې نه چې میټل یوازې امپورټنټ نه نان میټل هم په خپل ځای امپورټنټ لکه اکسیجن شو اکسیجن زموږ د بریدینګ دپاره ډېر امپورټنټ دی که نه نو زموږ سره څه مختلف امپورټنس چې کوم دي دا زموږ سره د دې دي اچھا نو موږ سټارټ کړی وو موږ سره چې فرست موږ سټارټ کو چې میټل زموږ سره الکترون بلاست کوي زموږ سره الکتروپازیټیو وي کیټاین به وي ټیک شو د میټل زموږ سره نور پراپرټي څه دي چې میټل به زموږ سره څه وي دا به زموږ سره یعنې ګډ کنډکټر به وي زموږ سره ټیک شو ګډ کنډکټر اف هیټ اینډ الکټریسټي دا به موږ له بجلي چې کوم د هیټ په موږ له ښه راکوي ولې وای ځکه چې په دې کې زموږ سره څه دي یعنې فری الکترون پکې زموږ سره دي ټیک شو فری الکترون ګروپ نمبر 1 سره په لاس شل کې 1 الکترون دی د ګروپ نمبر 2 سره دا شان 2 الکترون دی فری الکترون دی وګي یا ساتي چې فری الکترون په یو کې سیوای زم سره ډیکشن هغه به زم سره سوي یعنی هغه ګډ کنډکټر به ټیک شو په میټل کې دا خو به د زم سره سره زم سره ګډ کنډکټر دی موږ د بجلی چې کوم دا خرا کوي الکتریسيټي موږ لا خرا کوي دوه نمبر پراپرټي زم سره دوه نمبر زم سره دی اکساید ان هایدروکساید ار بیس دا چې موږ کوم اکساید راکې کوم هایدروکساید راکې دا زم سره سدي هغه زم سره بیسیکل زم سره لکه میټل چې کوم دی زم سره د H2O سره ریاکشن وکړي نو دا موږ سره کوي دا موږ اکساید راکې فرض کړه فار ایگزامپل یو میټل موږ غاستې دی نو موږ سره کې دا موږ اکساید راکې ټیک شو دغه شانتي هایدروکساید چې کله هایدروکساید NaOH شو NOH سره هایدروکساید دی OH د کله چې د میټل سره راشي دا سره هایدروکساید نو دا به زم سره وسوي دا به زم سره سوي یعنی دا به زم سره یعنی بیس په وی ټیک شو
دا زم سره سیکنډ نمبر پراپرټي شو. تھرد نمبر پراپرټي زم سره چې میټل به زم سره سی میټل به زم سره ملیبل وي. ملیبل مطلب څه دی؟ ملیبل مطلب دا دی چې they can be bent and press into the shapes. چې مونږ بس کوم ملیبل مطلب دا دی چې د میټل کې ودا خو وي چې دا موږ څه کولای شو د دې نه موږ مختلف شیټس مختلف ډایګرام دی موږ جوړول شو بند کولای شو مختلف شیپس چې کوم دي هغه ته موږ جوړول شو. لکه فار ایگزامپل داسې شیپ ته داسې شیپ جوړول شي مختلف سیګل چې they can be bent and مختلف قسمه ته بند کولای شي د سره مختلف شیپس چې کوم دي هغه ته جوړول شي. ټیک شو. بل پراپرټي موږ سره د میټل ډکټایل مطلب څه دی؟ ډکټایل مطلب دا دی په میټل کې دا خوبي ده میټل ار ډکټایل مطلب څه دی؟ مینینګ څه دی؟ they can be drawn out into wear. په موږ ډکټایل مطلب دا دی مختلف ویرز چې کوم دي موږ پاره کې راکو زم په کورونو کې چې کم تارونه کم الکتریسيټي کې موږ کم استعمالو کم کورونو کې چې کم تار استعمالي کې پاره کې تار کې زم سره مختلف ویرز چې کوم دي زم سره کې پاره کې زم سره موجود وي. ټیک شو. هغه زم سره دي د میټل استعمال انتهایی سیوا د زم سره نو زم سره دغه زم سره میټل دی. ټیک شو. بل پراپرټي زم سره چې all of the metals except mercury they exist in solid state at room temperature. څونه چې element دي دا زم سره یعنی په روم ټمپریچر باندې زم سره دي یعنی په solid state کې موجود دي خو except mercury چې کوم دی mercury زم سره یعنی Hg زم سره دا زم سره یعنی دا زمون سره چې کوم دی دا زم سره په لیکوډ فارم کې زم سره په سالډ فارم کې نو علاوه زم سره سونه میټل دي دا زم سره یعنی په سالډ فارم کې چې کوم دی دا زم سره موجود دي. بیا د دې فرست زم سره پراپرټي څه ده؟ د دې چې کوم د میټل میلټینګ پوینټ او بوایلینګ پوینټ دی یعنی دا زم سره هاي دی. ولی هاي دی؟ ځکه چې آیانیک دوی د موستلی چې کوم دی زم سره میټل چې کوم دی زم سره آیانیک بانډ جوړي آیانیک بانډ چې کوم دی زم سره از مچ سټرانګر دین دا زم سره یعنی سټرانګر دی. ټیک شو. په دې وجه زم سره دی میلټینګ پوینټ او بوایلینګ پوینټ چې کوم دی دا زم سره یعنی هاي دی. بل پراپرټي سره د دې هاي ډینسټي د دې چې کوم ډینسټي دا غزم سره صدا یعنی سیوا ده. بل پراپرټي سره چې all metals are hard and accept سونه میټل چې کوم دی دا زم سره دی یعنی دا زم سره یعنی دا زم سره دی یعنی دا زم سره یعنی سخت دي زم سره خو علاوه زم سره چې کوم زم سره سوډیم دی سوډیم او سره چې کم کې دی زم سره پوتاشیم دا زم سره یعنی پوتاشیم او سوډیم دا زم سره یعنی دا زم سره سخت دي علاوه او نور زم سره باقی چې سونه زم سره دي یعنی دا زم سره هارد دي. ټیک شو. سو امید ساتم چې تاسو میټل به تاسو پیژندلې چې میټل وایي څه ته او میټل الکترون په میټل چې کوم دی الکترون ولې لاس کوي پازیټیو چارج په ولې راځي مختلف دا ټول ریزن چې کوم دی هغه مونږه ډسکس کړل به دا غي پراپرټیز مونږه ډسکس کړل بیا پاره کې مونږه مختلف اگزامپل د میټل ورکړو د میټل اگزامپل هم سره دی ګروپ نمبر 1 والا هم سره ټول دا هم سره میټل دی ګروپ نمبر 2 والا دا هم سره ټول هم سره میټل دی. بیا پر دې نه پس مونږه د دې ټایپس وایو د میټلز د ریاکټیویټي په بیس په هم سره ټایپس وایو چې کم میټل به هم سره مور ریاکټیو وي هغه کم دي کم لیس ریاکټیو دي هغه کم دي نو هغه ټایپس چې کم دي هغه مونږ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې مونږه وایو. سو thank you.